بیا څنګه کباړ کړ دي شروع کو او کنه یار کباړ د ډیر مزه سره کوي ماشا الله یار یو غنټه انتظار وکړو اوري او دا خانو پروګرام لزی کنو او لار د تنه معلومه او بیا داسې په خوړ کې خوشی شوی کنو نو دا بیل شرم وړ نه روان دي کباړ نه بیا څنګه کباړ کړ دي شروع کو بس د ډیره مزه سره کوي ماشا الله یار دا چې مخ کې نه کولای کنه او تر دې څور سي اه دا اوس څه شي شي شروع دي څه کوي اه دا این جو اوس اه د دې نه بعد ټماټر مینځل اه او هغه نه بعد چې کوم دی وال د جو د پخلي غا څه شي بابا خو صرف چرګان او پخو یا دا کړی اه او باقی پاتې بریاني وای اه او چرسي بریاني وای چرسي بریاني خو یاد ده کنه اه واه او چرسی دغه وې ټیکا چرسی نو پېښور ولا چرسی ټیکی مارې خو نه نثار ټیکا پروش پې نثار ټیکا پروش بس ټیسټ وکړو کنه ستاد لا ذایقه به مونږ چیک کو کنه خو خو هم شبې روزانه کډونه به تکو به بری بوس به مول راوړو بس دا شام څه پروګرام ماته ویل شي او کو خو هم نشو نه به د شیر افضل سي خلاص به یو پرې څه کوي یاره کولا اوس نه دی کولا دا خدمت خو نه لګي خدمت خلک ها خدمت باندې الله ملويږي ها خدمت کوه ملګرو نن نه یو ورځ زمنګ صدا سي تیر شو ل چې د پرون ما خام نه زمنګ ملګرو اس ام اس وکړو په ګروپ کې چې سبا د سي ګډرینګ پروګرام کو د هغې د فاره نن سلور بجې موږ د کورونو نه راوتلو منګه ډیسایډ کړ چې دا سي خپل سایت ته بلال شو ال ته ډیر مزدار ماحول وي چې کله موږ خپل سایت ته روان شو هلته چې موږ رسیدلو 15 بجې وي د 15 بجو نه وروسته چې موږ خپل سیټینګ میټینګ شروع کو نو د جيمي مازیګری چې کمی دا لند ډیر زیات لند ملګرو دغه د وجه چې کومه ده منګه چې سیټینګ میټینګ کاو په موږ باندې تیارو ولګیدله تقریبا اته نه بچو ته منګه خپل بریانی چې کومه وایا چې کوم کړیو هغه تیار کو اته نه بچو ته زمنګ هر ست ریډی شو تیار شو دغه نه رسته منګه روټي خوړل ملګرو نو دغه نننۍ ورځ و زمنګ چې د یارانو دوستانو سم تیر شو ډیر زیات مزه وکړل د ګډرینګ ملګرو تاسو ته هم زما دا ریکوست دی چې داس یو ګډرینګ پروګرام په هفته کې کوی چې د دې سره چې کومه سړی تډیر ریلیکس سیشن ملاویږي د ډیر سکون سړی ته ملاویږي چې کم ټینشن یې کم دغه د ملګرو یارانو سره ګپ شپ ولګي ډیر زیات مزه وکي نو امید لرم چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شي.